کومرشک ټي وي د خبر چلېدو وروسته کاټلنګ کې په سړک کار شروع شوره. کاټلنګ شکرې بابا علاقه کې په 1 کیلومتر سړک تعمیراتي کار د ډېرې مودې نه د زنخکارو او ټیکدار کار په نیمه کې پریښودو سره تښتېدلی. ولې په کومرشک ټي وي د خبر چلېدو وروسته ټیکدار واپس راغلی او په پاتې شوي سړک کې بیا کار شروع کړی. ځای ولس د غریب ولس په آواز جوړېدو د مشرق ټي وي شکریا ادا کړه او ویلي چې مشرق ټي وي همیشه د ولس آواز جوړ شوی او د ولس مسلې حکامو ته رسولي. موږ د مشرق ټي وي ډېره شکریا ادا کوو چې په هغه ټایم له هنګامي حالات کې هغه ټول سره وکتل او حالات سره ټیکدار هم ان پن کې راغی. کار شروع دی انشاءالله. خو په تقریبا چې نن به دا کنفرم مکمل کمپلیټ شي او صرف دومره درخواست چې لږ یو دوه ګنټې انتظار دا روټ هلته هم بند شي او دې کې هم بند شي. نو ان شاء الله دا لار بند کمپلیټ او بیا د مشرق ټي وي بیا هم یو ځل شکریا ادا کوو چې ای رالی او د خپلې هلو ځلو کې دلته خپل لغو کو او دا عوام هم ولیدل، دا هر څه هم ولیدل، ټیکټور والا هم دا ټول لګیا دي او دې ته هم تکلیف دی. خو صرف دومره چې یو دوه ګنټې دې انتظار وکړي نو ان شاء الله دا روټ بند کمپلیټ دي، تمام لار آزادي، عوام ته مشکلات نه ان شاء الله. موږ د مشرق ټي وي ډېره شکریا ادا کوو چې دی رااله او دا دې زموږ د حالات تپوس وکړه په دې حالاتو کې او دې ته ریکوست کوو که ټیکدار راغی د دوی پر دغه سره او دلته کې دا حالات یې وکتل او داسې زموږ ته څو نظر تر زره کمپلیټ کړ نو زموږ به ډېره مننه د دوی او ډېر هم شکریا ادا کوو د مشرق ټي وي یو ځل بیا او د خاص کر طالب خان او ډېره شکریا ډېره مننه.